चैनल सब्सक्राइब के और द घंटे पर बटन बानी क्लिक के चिजमोंग द हर नवी वीडियो नोटिफिकेशन तासो ता मिलावे।
بسم الله الرحمن الرحيم زما ډیرو قدرمنو ډیرو عزتمنو ډیرو سپیزلو غختلو یاړلو وتلو خاغلو پښتنو افغانانو رونو خویندو زیم ستاسو باچاجی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو پغغ یور وایس ٹی وی لندن کې د نازولې د خکل پښتونخوا غک شاملوم ملګرو پښتونخوا د هنر زانګو ده پښتونخوا د ادب بیړۍ ده او پښتونخوا د علم د فهم او فرهنګ لوی ټاټوبی دی دلته په ګام ګام په قدم قدم او په کوسه کوسه کې مړونه اوسي مشاهیر پاتې کیږي د هنر سره تړلی د ادب سره تړلی او د علم او فرهنګ سره تړلی مشران او ملګری ژوند کوي او شپې ورځې تیروي دغه ملګرو پسې زه کله لرې لرې سفرونه وکم سوات ته ځم د ملکن په لوړو آسمان سکه غرونو باندې اوړم د سوابه د ښکلو ورشوګانو لارې او کوسې ناپ کوم او کله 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 د دغه ملګرو هنر کدو ته ځم نن راغلی یم ډیر نوموړي هنرمن لا سفر مې ورپسې کړی دی ډیر ښاغلي هنرمن استاد نذیر ګل لا راغلی یم هغه سره نور هنرمندانو ملګرو صدر رحمان چې د دیر دی د دیر د چینو او د سیندونو د وطن ځوان هنرمند دی هغه لراغلی یم نیاز خان لراغلی یم او اورکزی صاحب لراغلی یم دوی سره به خبرې کوم دوی سره به د هنر خبرې کوم دوی سره به د پښتو فرهنګ خبرې کوم د دوی نه به په سازونو کې د رباب او منګي خبرې هم اورو او د دوی نه به د پښتو د موسیقۍ د موجوده صورت حال په حقلا حال احوال هم معلومو نو راځئ چې دوی ته غوږ غوږ شو او یا قربان پجڑا ڈکی کڈکی سترگی ناستیم ایسوک می نشتا او چی می اوخ کی که اوخ کی و چی کی نا او یا قربان ز
زما پنیما پنیما شپ خوب لاړ شي چې زرا یاد کم او د خوږی خوږی مینې وختونه یا قربان سڑگے مینا کنا درن صبری گی مدام جڑی گی اور نغواڑی کغواڑی دی دنونا او یا قربان زوانی می خاوری که خاوری ستا پنوم کڑا تو زما دیارانی یارانی اخلی لا سنا اسران اس نشی خطا دا دہر سہر سو وطما گرانا اشنا دامی سزا دا چستا پتما گرزی دما گرانا اشنا دامی سزا دا چستا پتما گرزی دما اسران اس نشی خطا دا دہر سہر سو وطما گرانا اشنا دامی سزا دا چستا پتما گرزی دما گرانا اشنا دامی سزا دا چستا پتما گرزی دما غر پا غر نورزی سنما چی وی جوندون آخر براشی او در تا پزڑکی بے ساتما پرید چی خمون پا جپاشی زما پسترگو کی حیا دا زبے پس گر گرما گرانا اشنا دمی سزا دا چستا پتما گرزی دما گرانا اشنا دمی سزا دا چستا پتما گرزی دما طلب پا ہر چدا سکی گی پخل خلق چی اتبار کری دخ پل زان چی خبری گی دگڑنگنو بے گزار کی دخ کلو منا بے وپادا زبی صدر تستای ما گرانا اشنا دا می سزا دا چستا پتا ما گرزی دا ما گرانا اشنا دا می سزا دا چستا پتا ما گرزی دا ما خاطر خو نوے در کتلی وسی جوندون آغستے اور دے آغا چی تاور تخندلی زڑی دا ہری خندا توڑ دے اسی دا زڑا خوخا جڑا دا زبے پس کرار او ما گرانا اشنا دا می سزا دا چستا پتا ما گرزی دا ما گرانا اشنا دا می سزا دا چستا پتا ما گرزی دا ما اسران اس نشی خطا دا دہر سہر سو وطما گرانا اشنا دامی سزا دا چستا پتما گرزی دما
ग्रनाशन दमि सजादा चिसा पतम गर्जेदम चिसा पतम गर्जेदम नजीर गुल उस्ताद स्ता स्ता मलगरोता स्टडी मशी वेमा डेरा मना शुक्रिया मंगा डेरा शुक्र गुजारी उस्तासो शाह सेब चिता सुजम दे गरीब खाने तरह गई दे अकेडमे तरह गई और माँ तरह गई नो दा मंग था डेरा द व्याड़ द खुशहालय और डेरा घट खबर चस्तासो गंजे अस्थी माँ तरह का और जपता सो बांधे डेर व्याड़ कुम शाह सेब डेर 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 मना से जमा जाता जमा द पख्तून बचे बचे चिचर तो उसी او داغه د هنر سره لګ هم تعلق نو نذیر گل استاد به پیجنی زګه چې په شلګونو نه بلکې په سلګونو استاد شاعران او فنکاران او هنرمندان او سازیان شاګردان دي نو استاد پیجنګلو دنیا سره شوی د روایتي پیجنګلو تا سره نه کوم زګه چې د مرکا زمادارنګ وی د پروګرام چې روایتي و د تا تسوې ما چې چرته پیدا یو کله پیدا ټول دنیا دی پیجنی ستا دے شاگردانو سرے لگے خبر کوما دا میک لگا دے اور بالکل جی خبرو کدا زما شاگردان دی زمون بچی دی اور سر خبر ہاو رگ دے سب لگا خپل پی جنگلو ملگرو سرو کدا پختون خوا غ ملگرو سے السلام علیکم ٹولو نول ستا سو ڈیرہ شکریہ او ڈیرہ لویا میرا بانی دمرا لوی پروگرام کے متا موقع راہلا زو رگ زے الماس تیراو سی دن کے سو دل تک کور لرم د تیرا او رگزه تیرا کې دا کمزه کام فیروز خیل ها لګ جوخ کې دا ها او کام فیروز خیل نو کام خو فیروز خیل دا کم دی سم دی خان کی بازار سره جوخ دا غنه دی خو ها دا کوټ کسي مری باندې مې ولار لاړ نریا بو باندې نه نه ها کوټ نه لګ مخ کې تیر شي سپینه وړې وته ها او دلته یو روټ دی د هنر دنیا ته دا واز دنیا ته د سومره وخو شو چراوته یرا سرجیت 28-30 سال خوب کی 28-30 سال لک پختو کرا تا وایا 28 دیر شکالا زکا چیزا مونگا مقصد دا دے پروگرامون دے چیزا پختو پا ذریعہ مونگ زان خیجو کا نا مچھ دا پختو مو خیجو زمونگ یو بدکسمتی دادا ملگرو چی مونگ دا پختو پا ذریعہ خو لوی لوی فنکاران شو لوی لوی شاعران شو خو پا کور کم پختو نے او پا ذات او زان کم پختو نے نو نور ستا په خاندان کې دی هنر سره سوکټ شته شتایو ما بچی دی یو سنگن کوي بل ربا و گئی ربا الکا आवाज کوي کنه आवाज کوي ها ها نو ولې سبا هارمونیم خاصتا تا خاندان لکا وراثت کې درنا دا غس نامه وا کلم استاد نه مې کلم استاد ها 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 صدر للک دا مایک ورکا میرا صحیح دے خیر دے خاص صدرا تو خو بچی دا میدان دا ډیر خولی دا ډیر دا میدان اسی دن کے او ظلمے ہنرمند او یو رو رو نم پدے ہنر دنیا کے پیدا کے ډیر ډیر خولی علاقہ دا سندونو علاقہ دا چینو علاقہ دا چینارونو علاقہ دا صدی خیال دے دا دی هنر دی دنیا تا چتر آتلے خاندانی پابندے در باندے لگے دے کنا زکا چھ پختانا فن خو خوا کئی خو فنکار نہ خوا کئی جی بالکل او دا ٹول ننبے خو دا یوروائیس ٹی وی لندن او بیا صابر شاہ صابر صاحب ستاسو دیر زیاد شکر گزاری اما چھ تاسو دمنا قیمتی ٹائم کی منگل وخرا کو دیر مہربانی ستاسو او خاندانی پابندیانی خوی زکا چی منگ کلی دا سیدی علاقه دا سیدی چلتا خاما خدا پلار سیدنا دا مور سیدنا نور رشتدارو سیدنا لگ مشکلاتی خو بہرحال منگا شوق دوم ندے چی دا منگ تا مخیط نشی ودری دے میرا بانی جی تو خو یو بہر ملکی هم پاتے کی دے کنا جی آو سعودی عرب تا تلے ہم سعودی عرب نو واپس پیر تراغ رہے ہیں خواہ نو تو رباب غگے کا ہارمونیم غگے کنا ہارمونیم چل یادو ما استاد جی شاگرد دی مدام استاد دے او تقریبا د میاش می ہوش دو خو آوازم در لخدے در کڑے آوازم کے کا سنگ جی من نیاز خان
دی ملګرو سره د پښتونخوا د غږ لږ خپل پیژنګلو کا شروع حکم د لوی نوم په خدای چې بخون کې مهربانه دی اور بچا جی ستاسو مننه کوم ستاسو د ټیلی ویژن مننه یو آر وایس ټی وی لندن صحیح ده چوائس په زموږ دی کنه ټی وی ستاسو دی ستاسو د راتلو ډیره شکریا ادا کو او په داسې شخصیت پروګرام دی او ستاسو هم د سید شابر صابر صاحب شخصیت چې کم دی نو ستاسو مخکې په پښتو خبره کول یا په پښتو هنرمندانو خبره کول ځکه چې هغې سره تاسو دونه مینه دونه خلوص او دونه لیکل او دونه ستاینې ستایلې دي چې په هغې کې د پښتونخوا د لر او بر د سترو شاعرانو اور تر د راتلونکي شاعرانو پورې هغې سره ستاسو هم نوایی هم دردی او د پښتو ژبې خدمت شامل دی نو دغه نیاز ته خو آواز کې او ماته ښه پته ده پښتون کوټ تم سو سو زل زما د قطر میلمنو سره تلې راغلی نور سو سازونه غول هم دردی که صرف فنکار هنرمند دی سر جی د آواز بیل دنیا ده د ساز بیل دنیا ده قدرت رب کائنات چې د دنیا پیدا کړې ده دا پریدم کې ده هر څه پریدم کې چلی نو آواز سره ساز هم لازمی وي زما پیسه کې درې سازونه راغله ہاں جی ماں ابر خون سے ویلے خواہ شوق یا عادت ہے کون لمبنے ساز و آغا تان پورا جی ماں پہ شور و اغست وا آد امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نظام الدین اولیا ددی د جت سز دے د ستار شکل کی بھی سلور تار پہ کی بھی صحیح اور پسے بیا سر منڈل آگے تو انگلش کے ہار پوئی اور استاد بڑے غلام علی خان انگلش کے ورتس ہوئی ہار دی میک کے لگوایا ہاں جی انگلش کے ہوتا ہار پوئی ہاں اور ور سرے دا ہارمونیم ہاں لکتا او تو خڈیر دا کمالوں نو سڑے نذیر گل استاد استاد دا سڑے شاگرد خڈیر بلا دا کمال نڈک دے شاہ صاحب دا کمال او بوری پی اصل دے جی ہاں اور استاد نذیر گل صاحب سر شل کالا او شو زم گتل شل کالا یوزے ہاں جے دے لسو کالو دو مرنا اور مو پی جنم دا رابیہ تبسم زدی تا حوالہ کڑو ما دا غا ٹائم نہ تر دے ٹائم پور زما استاد جی سرا دا ٹائم شو اور زما استاد سرا صنف قوالی چ ستویلی صوفی میوزک اور دنیا کے دو قسم موسیقی دا شاستری سنگیت لگزری سنگیت نو شاستری سنگیت تبیا کلاسیکل صوفی زما راگ رنگ ناگا دا استاد جی پا ہم نوائے کے اور دا پٹیالہ گرانے استاد بڑے فتح علی خان استاد عامد علی خان زا شاگرد خود استاد جی په وساست لار د دوی خودون کې و نذیر ګل استاد ژوند څنګه تیریږي شاه صاحب ډیر مننه ډیر شکر یا ډیر تشکر ژوند بس تیریږي شکر الحمدلله لاکھ لاکھ شکر دے آغا اقبال صاحب وی اقبال ادا یو غنیمت وګڼه اقبال ادا یو غنیمت وګڼه یو لزا چې پکلار تیر شي یو لزا پکلار تیر شي جسیب غنا دا ډیره د خوشاله او ډیره د ویار او ډیره څومره وخت دی په دې هنر کې د پښتو په دې موسیقۍ کې او په دې आवाज وستو کې شو یره جی زه خو تقریبا سو زما کا 45 50 سال زما شو په دې هنر کې 15 سال وی 50 کال 15 سال وی کال و شو شو کې زه زما فیملی چې کوم دا ا د فنکارانو د کور نه ده زه چې دا سید الله سودول سکالو شمو ته خپل پلار د فن خولو ما شو ما دا چې سپینه وړه کې تا کال کې اوځي کې دینه کرزو ته بغیر زی دورا ګرځي زنانو کې نو هغه وخت سره موږ ما شمانو له دول سکالو وی او زما پیدا شې کم دی 1955 دی نو دا چې دل سکالو شمو ز خپل پلار د فن ته واشل سره سکول به مې ول فن به مې کولو نو بیا به کورونو کې ګرځې دو ماشوم توب وو زنانو به مونږ ستر نه کولو یو کور ته به شنه وتو نو بس هلته به موږ اته شپې اوکې دوله شپې شو واده به ختم شو کوژن به ختمه شوه او سنتي به ختمه شوه هغه وخت څه کوله ماشومتوب کې منګې دغه نه ماشومتوب کې ما ته خپل پلار د هارمونیم پلی کړې وه نو هغه ماشومتوب کې مطلب تا ډېره ګټه کړې ده او چې ماشومتوب کې زما والد صاحب چې کوم شکر الحمدلله خو به پیسې درکولې که زړو ښځو به درکړې بس موږ خو به داسې چې ماشومان وو
لکه زړو خوځو بمرا کولې چې لکو بمرا کولې بس هغه به خوشاله دي چې ماشومانو ګیره برته نو او موږ سره ډېر کومک کول ډېر منډه به والا باجی به چتولې سره دکړې به چتولې او چې کم کور باندې بورن او تو شاه صاحب نو موږ بچا واده ختم کړو کور نه بمګ وته نه لکه مطلب چې تاسو با باجا او دوپړې غولې او دا زمونږ د پښتنو خوځو بندارونه به بندارونه به کول شاډول به وا او شدلارې شان بو نکروز باندې په نکروز ولاړې وې دلارې شان بو هغه وخت کې د خای ژوند انجوای کړی شکر الحمدللہ مالک هغه ټیم کې موږ د پښتنو خدمت کړی دي د پښتنو خوا او د پښتنو د سیمې د پښتنو خاورې هغه ټیم نه جزه خدمت کوم را روانم بیا چې زما عمر داسې شلو کال تر ورسېدنو بیا ز لکه کورونو بن شم نو بیا زم فلم انډستری ته لاړ بیا ز لکه فلم انډستری ته لاړ کریډیو ته نه زستا تاسو جی شاسې خبرو کوم کنه ز چې بیا ز شلو کال شم ز بیا خپل پلان را وسم رفیق شینواری ته زم دربار ستار شاہ بادشاہ مریدانو ویل تیرا وسم ما پلار ٹریفک شین واری تے ویل چھ بئی زما دا زویر دا لگ پالش کدا لگ بوزا ریڈیو تا ٹی وی تا دغه تا اغه وخت سر به حمزہ صاحب اللہ دی جنت نور کی اللہ بخلی اللہ دی وخی اغه بم ناس تو وی او واقف شاہ بادشاہ سے بناس تو سمندر خان سمندر عبد اللہ جان محمود تو تکی ملاقات دا ٹول بناس ریڈیو یو لوی اکیڈمی وا خبر لنڈ لنڈ او نو بس بیس ریڈیو تیرا و سما ریڈیو کی لکا دا کشور پا دا ایٹم اور رک دس والی دل شاہ نلی دل دل لباسی خاندہ دا جڑے دے نو دا بے ما پلے کجی رفیق سیف ہرمونیم باجا ما پلے کری دا فلم تا کل لاری فلم تا خو بیا رفیق لالا سر لالما رفیق سیف چکل دے فلم موسیقی کولا دی دن شو کوچوان شو نا نا روم بے فلم کے کل کم یو فلم کے دی دن دی دن دی دن ما باجا پلے کری دا خود پپو خان فلم ہو آجی پپو خان فلم نو رفیق صاحب سره ترې طالب د یو فلم د یو سندر سو پیسې هغه وخت یره هغه وخت سره پیسې کمې وې 500 روپۍ ملایوي دي خو هغه ټایم کې کار ډېر بهترین او ډېر ویاړ کار او ډېر لکه مشکل او لکه هغه وخت سره شعری ډېر بهترین او زم د پښتني سیمې شعری بوا بیا موسیقار د پښتني کلتوري فلم خبرو لموم دی لراتلم زمون فلمونه د کلتور مطابق فلمونه او د کلتور هغه کې یو ثقافت او هغه کې یو پښتو او هغه کې یو آیا او هغه کې خور او هغه کې لکه یو موسیقي او ټپا او چربې ته ونی مکای او بغته او د څومره فلمونو کې کار یاره ما خو تقریبا شپږ فلمونو کې کار رفیق صاحب سره کړي لکه باجه مې پلی کړي هغه زو موزیشن او موسیقار موسیقار برفیق لالو او بیا دا غینه پس کم فلم کې موسیقار نه نه بس بیا لکه رفیق لالا شلاړوي او مرشو الله دی وبخي خدای بخلي نو بیا دے ٹائم کی بس منگا پر ریڈیو کے بکار کو لو بیا پر ٹی وی کے بکار کو بیا ماں تلکا دا موسیقی دا وہ تو شو چیئر ادا شدے فلم موسیقیوں کا خو چې ماغه فلم موسیقي چې ما وکړو نا غزم د فلم موسیقي نوازم جامع نوازم کلتور نوازم ثقافت نو اغا س شعری گډا وډا دا اغه تر اوسه د سمر فلمونو کې دا خپل سحر خور کړي سمر فلمونو په اندازه یو فلم خو تاسو له ارزو کو کنه شاه صاحب چې ما تقریبا شپږه اته فلمونو کې کار کړي دي بس نور نه بیا ما ریډیو کې ډیر کار نه تا اړو بیا فلم تلا نه بیا نیم تلې کنه بیا زما دل دماغ سره نه مانو د شلړ شه بیا دا پښتو کنه فلم ته بیا ولې لګاتا آیا د پنجابیانو په لاس کې یو فلم ګوره جی بیا فلم ته هغه کې نشټوري و خا لکه چې اهلی حیدر صاحب څنګه شتوري کوي سر محمد خان څنګه شتوري و هغه شتوري نو زم د پښتو کلچر نو ثقافت نو هغه عزت نو هغه پښتو نو لکه مثال خبر اعظم کور کې زم زنانه خو پینټ پتلون نه شي کنه خبر ده کنه نه پینټون نه شي نه پتلون نه خبر ده خو راسه الته په پینټون هم پکې راغو غاړې ممبر هغه ځان سیمه راغو ته خو مې زم د ثقافت کار نه ده خو مې دا فلمونه چې بیا ما و نکو د رفیق نه بابا نه بعد په دې وجه مې نو کړي چې پښتون ولې نه و پښتو پکې نه و شعری پکې نه و کلام پکې نه و نو هغه کې مال ز دا پیسې نه ګټم چې زما پښتو پکې نشه زما کلچر نشه زما لکه ټپې پته نه لګي ټپس شه دې دوی ته پته نه پنجابي سره دا وسه پته لګي زما پښتو ټپس شه شربې ته شه نه مکه سره شه بغته سره شه نظم سره شه غزل سره شه آی کو سره شه بدل سره شه رو بای ستا چې د موسیقۍ کې ته ساده کلچر ساده زمکه د خورې د وینې پته نه لګي نو بیا زه دغه نه نو دغه وخت کې تاسو څلويخ کال مخ کې چې کوم وخت کې په فلم انډستری کې وای او هغه وخت کې رفیق شینواری او نثار محمد خان او سردار خان فنا او یونس کیاسی او قاسم اسرت او دا خلک خصوصا د حمزه سیف زوی مراد نو آیا درنګ ممکنه نه و چې تاسو د خپل یو سټوډیو چا سره خبره کړې وي الته لکه باری سټوډیو شارنو سټوډیو ایور نیو سټوډیو
چې دلته دا سټوډیو د پنجابیانو د غېګو نه تاسو روچت کړی او په پښتونخوا کې هم یو سټوډیو جوړ کړی یاره دا کوشش هغه زموږ مشران کړی هغه رفیق صاحب شو درادو حسین شو دل پراز حسین شوې شمی کاکا شوې پزر ربی لالا شو او ډیر لکه لوی لوی هنرمندانو دا کوشش وشي دلته دا ریکارډنګ وشي کنه خو دوی به دا ریکارډنګ هلته کولو په مطلب ورسې دي خو هغې نه بعد چې بیا کوم دا مراد صاحب چې دي لاړو دا لکه چې علي حیدر صاحب شو نثار صاحب بیا لکه پښتونولي پښتو هغه کلام بل هغه ډیریکټر هغه کوم فلم سازو هم پښتانه هم پښتانه نو یو ساز ور په کلتور دی نه پوهېږي په ثقافت دی نه پوهېږي ستا په لکه په ډیریکټر ستا په مجاز نه پوهېږي ستا د پښتو په کلچر نه پوهېږي نو بتاله فلم سره جوړ کړي هغه بس سټوري جوړه کړي نو بیا منګه نه نو دغه وخت کې پښتنو مخنیوي ولې ونه کوده دي نو بس پښتنو خو ډیر مخنیوي کو ډیر لکه کوشش نو دلته بس سلیما ډکی وي په عیاشو فلمونه بچو لګیدل سلیما غانې ودا ټوله دلته ډکی وي دا نو بس عیاش خو شي فلمونه لګیدو کنه سر زما په خیال چې یا د پښتو د کتون کو زوک بدل شو لکه هغه وخت کې په پروفیسر فلم کتو ډاکټر به کتو انجینئر بکتو پولیس والا بکتو شاعر ادیب بکتو ادیب بکتو زنانو بکتو او بیا هغه خلکو فلمونو قتل چې یو لاس کې د چرس چرګټو لاکټو بنگړی در خلکو سلیمات الله بالکل به نام لړو او پوی خلک بنو چې کم شهور او بیدار او هغه تر رڼا او هغه ته بیسیکل د پښتو د کلچر د کلتور پته لګی چې یاره زما ټپ کم زنه راغلی زما ټپ سو زرو کول پیره د زما شربت څنګه ده نو بیا د پښتنو د مجاز هغه ولا پزنه لګی نو دی به کم نه پوی خلک شي کنه چې په څه پوهېدونه نو دوی به بیا فلم ته تلو او فلمونه به کتو شاہ صاحب جو ہر سے بھی اوٹم کوم بیا دی پزلفانو کې اشنا ګلونه وینم تور او تور شپو کې سرنګین خوبونه ریره سلفانو کے اشنا گل نوین تور و تور شو کے سرنگن خوب نوین بیادے پسلفانو کے بیادے پسلفانو کے اشنا قدم قدم خیستا غم نوین ما تور تور شپو کے سرنگن خوبو نوین ما بیا دے پسلفانو کے بیا دے پسلفانو کے اشنا گلو نوین ما تور تور شپو کے سرنگن I'm not afraid.
हर तार की परेशाना जड़ू नवीन मोर थोर शो के सरंगीन खूबोना विनमा थोर थोर शो के सरंगीन खूबोना विनमा कब्या दीप सल्फानों के ब्या दीप सल्फानों के अशना गुल्लू नवीन तोर शोके सरंगिन खोबुना विनमा तोर तोर शोके सरंगिन खोबुना निसागा मपा मपा पा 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 गा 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 मा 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 रे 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 सा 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 नी दबा मपा गा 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 मा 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 रे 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 सा अशर प मैदान की तमाशा शला आगदा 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 अशर पा मैदान की तमाशा शुला मैदान की तमाशा शुला यो दच्छा ग्रेवान यो दच्छा ग्रेवान बल्द जोहर लसुन वीन तोर तोर शोके सरंगिन खोबुन वीन तोर तोर शोके सरंगिन खोबो ब्यादे पसलफानों के ब्यादे पसलफानों के अशना गुलू नवीनमा तोर तोर शो के सरंगिन खोबो नवीनमा होए तोर तोर शो के सरंगिन खोबो नवीनमा तोर तोर शो के सरंगिन खोबो न کنه زیرګول استاد د رنگونو او راناګانو د دنیا نه د خوند غشته دي به شک بالکل دې کې شک نشي جی دې کې شک نشي نو بیا دې ناوې څنګه چل دی ناوې دې پخپلا اشکتوب ما شکتوب کړی د کنه د خاندان په خوخه نه جی دا شاسب د خدا ډیر خو سوال وکړ ناوې خو زما زنګ جنو شکم دا د ټولو جنو سره دی الله ژوند لري ٹولی دے خود عزت و ساتھی ماتا خپل کور والا خپل مور پلار کری دیگوی پا خوخ ہاں او زمان والد سے زمان مور سے بچا منگ با یو خپل خاندان کی خپل فیملی کی او یو خپل لکه مطلب دا دے خپل خاندان کی دیو خاندان بغاوت دیو نکو دا خاندان دا نا بغاوت دیو او رشا رشا وی دینا مخ کی یا رستو دے چرتا زڑ تیندک خوڑا لے دے نو شاہ صاحب تیندک چیو نہ کھوڑے نو بیان اول تاسو ګور اتلانی شهرانی ډیر لوی نوم دے تاسو علام جوندی لرا
پختون خوا د پاره پختونې سیمې د پاره پختونې خوا د پاره نو دا تاسو چې کوم دا کوم کلامونه دي تاسو شاعری ده تاسو تاسو د ملک د وطن د خاورې د پختون خوا خدمت کوي نو تاسو کوم یو جس راغلی نو دا هم یو تاسو له دک یو سوک په ملو شیو الی تاکي دا جراثیم راغلی دي نن بیا ته غ خپل مینه کې ناکام شوي نو خپل مینه کې خو ناکام شم ناکام پاتې شم ما بیا د خپل پلار او مور اومنو دا شاسف یو نن دته بے وفایی په شاعرانه انداز او جبه کینو بالکل لا بے وفایی دا خپل ته خو بیا خپل مور او پلار ته ګوري کنه شي غوي با تاسو څه سوي کنه لکه مطلب دا دی چې تا په محبت روایت اوچت کلو او جی او ما د خپل مور ما باندې مور ډیر ګرانه وي ها الله دې ټول باندې ګرانه کی مور خو ډیر لوی عظیم سي دي مور پلار ډیر عظیم نه نو ته بیا شاعر ولې نشو چې ته د مینتوب د عظمت د منارونو نه هم تیر شوي د جنون پول ته هم رسیدې د محبت دردونه او داغونه او سوزونه او تغمه دي هم په زړه باندې شته او بیا هم شاعر نشوي نو جی شاعر حالان کې ستاسو د ټول نژاد شاعرانو مونږ سره تعلق دی کار شاعر خو لکه زکه خپل ځان کلامونه ما جوړ کړی دی جوړو ما خو څه چې بیا خپل لغه کلامونه ته ګورم زه به تاسو له ارس کم یو کلام چې زه بیا خپل کلامونه ته ګورم او تاسو کلامونه ته ګورم لکه دا سړک کې کچا شمشیر دا ډیر لوی خلک دا خلک دي شاعری چې کوم دا دریاب دی سمندر دی نو دې ته ته نظر ګل رسیدې نشي ټیک دا یو شیز دوه درې سلور جوړې خپل ځان د پاره جوړ کا نو بیا ما لکه کلامونه جوړ کړی دي خو زه لکه چې تاسو غوندې افسات الله ناسي او تاسو غوندې اکیډمیانې او تاسو غوندې پروفیسران او تاسو غوندې اکیډمیانې ناسي د هغې په مخ کې خو لکه زما هغه شاعري ډېره بې مناسبه هم ده او ډېره کمزوري هم ده او ډېره د غم ده نو زه بړه ته یو کلام پیش کړم ارشاد خپل خپل ترنم کې به وي همدارنګ ساس سره همدارنګ وي یو درې شعر یاد وتی وه زه یم چې څه نوې خبرې تا سره وکم که نه څه نوې نه ترن ساس کې مې همدارنګ یو دوټ دغه به ویم بیا هغې نه بل یو کلام ده چې لویه خدایه څه شو هغه مور او پلار مې څه شو لویه خدایه څه شو هغه مور او پلار مې څه شو څه شو عاشقان د دنیا ښکلي وفانه شو چې په خړپوسه به ورتلم او ورته په زار قربان به را بللم څنګ ته چې په خړپوسه به ورتلم او ورته په زار قربان به را بللم څنګ ته ما چې په شوکتو سنگین درانه خواره شو او څه شو عاشقان د دنیا ښکلي وفانه شو او خاورې خوې خاورې به شي انسانه دوه ورځې ژوندې ته به ځې نادانه نو پاسېږه بیدار شه د دنیا بیناړاندې شو ډېر څه شو عاشقان د دنیا ښکلي وفانه شو او تو خو رحیم کریم رحمان ربا تو خو رحیم کریم رحمان ربا که هر ستاره هم غفار ربا نو مونږ یو ګناهګار عجز بنده په سجده پړ شو څه شو شاهان د دنیا خپلی وفانه شو بس بل کلام راته مې بس تاسو په شاعرۍ هم پوه شوم تاسو د شاعرۍ په هنر او شعریت هم شاعری خو تاسو په مخ کې زم لیل بټن نه زیرو بټن زیرو دا تاسو خو زموږ تلانی او مونږ شاعران ځان ته نه وي اسی کله نه کله دا خدا ښه بل کلام مې دی خامخا بلوي او یو دوه ټکي درته غواړم د سورونو جادوګریم اهنګونه لټوم ته دا ترنم کې وایا ساس کې موم دارنګ ترنم کې به ساز ته سورونو جادوګریم اهنګونه لټوم در باپ زمزمو کې زترونه لټوم د سورونو جادوګریم د ټپی حصار بخوما یک هزار قربان بخوما خپل کلتور به ژوند کوما درن خوشحال او ابدالی غنی خان به زستا یما د سورونو جادوګر یم مینه مینه به خوروما ز فنکار یم فن کوما خپ زړونه خوشحالوما قدردان د شاعرانو زرخمان به یادوما د سورونو جادوګر یم ډیر خو دا جی یو کمزورې غوندې ظاهر ده او شاعر نه مخواسه می خپل ځان مشه نه نه په کار دادا چې ته شعرونه اولی کې خو کتا هم لګ ډیر اصلاح کړې وې جی جی نو دې دا کچ تاسو دا ټول ما ته پتاو دا لایک سی بودا عمر ناصر سی بودا ډاکټر عباس یوسف زی او دا
خلق ناسو خدا ما په خیال تا چانه مسلانه دا بشت خدار تا وایا چې سو بچی دی کم دی سبقونه خو دی پیویل دی کنه او جی بالکل سبقونه پیویل لورګانی رسول او زامن سوري شاه صاحب زمي لوريانی دی دواړه واده دی سلور می زامن دی سلور وانه ودونه دی کړی دی نو بیا چې دا کم ودونه دی سلور واړو لکړی دی کور کې د انګین دو سره زمونګه دا ورانداري روی څنګه دا وغي خواخ سره روی څنګه دا یاره جی شکر الحمدلله مون فنکارانی او فن سره تعلق لري ډیر کمزوري زونه والی احساس زونه والی مینا را کې ډیر دا خلوص را کې زیات دي او ډیر شکر الحمدلله لکه انګین در سره جنگ مونږ نه جی ډیر خدمتونه کوي ډیر دا انګین خو زم داسې دي لکه لوریانې او د لوریانو په نظر ورته ګور زم ډیر خدمتونه کوي داسې انګین دي داسې زمون دي هر شاته ورکی شاه صاحب چې خدای پاک څنګه ماته راکړي بچی میں پخپل سے ڈیر خدمت میں کئی ڈیر عزت میں کئی ڈیر سن میم لگا محور مینہ چسو عورتیں میں خدا جی چسو عورتیں میں خدا جی کلام پیش خدمت تھے دا حمزہ خان شینواری صاحب اور کمپوزیشن دے دا استاد نذیر گل صاحب زما دا استاد محترم پ دے تو میش اپ میل راگ دے राग मधवंतरी राग चाशरी राग चारुकेशरी और राग कैरवानी फिलो पदे के तरस्ता कलाम तासो मख के मुलायजा कड़े दे डेर मशहूर कलाम दे खुपन भी अंदाज के दोस्ता जी कंपोजिशन मेरे नाय दुनिया द अब गिलता इंसान राग मीना राग लफितना राग ला तूफान राग मा बेगा खूब खरी زلفی لدلے خدے دی خیر کی چھکا سد کاسد پریشان راغے گورستر گچ میں ڈکی ڈکی کی گی گورا गिछ में डके डकी खेगी नमद तक पखला वानखले वानखले बारान रागे मा हमजाद बिलताना मा خندان راغ درنا darana dara darana prig da chilo zuna da daro go
دروغو د دروغو د رښتیا کړم پریږ د چیلو زونه د دروغو د دروغو د دروغو د رښتیا کړم پریږ د چیلو زونه د دروغو د دروغو د دروغو د رښتیا کړم تر آتا سبا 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 تر آتا سبا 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 کاوا زب بیگا کړم پریږ د چیلو زونه د دروغو د دروغو د دروغو د رښتیا کړم شمارم وزگار نایم لایت سپین ما خالونا شمارم وزگار نایم لایت سپین ما خالونا شمارم وزگار نایم پریگ دا الوت با دس پوگ میں پا دس پوگ میں پا دس پوگ میں پا لور بیا کرم پریگ دا الوت با دس پوگ میں پا دس پوگ میں پا دس پوگ میں پا لور بیا کرم نظر با اشی لنڈا گنڈا استاد طوفانی نظر با ساشی لنڈا گنڈا استاد طوفانی نظر با ساشی لنڈا گنڈا داسن وی نوی اسوی لیو اسوی لیو اسوی لیو را پیدا کرم داسن وی نوی اسوی لیو اسوی لیو اسوی لیو را پیدا کرم پریگ د چلو زونا د دروغو د دروغو دی دختیا کرم Stop on them boys.
کې د حمزه د وینو سر دی ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سر دی پریږ تشوی د پختو غزل ازوان غزل ازوان غزل ازوان ز دی بابا کړم تشوی د پختو غزل ازوان غزل ازوان غزل ازوان ز دی بابا کړم ترا تا سبا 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 ترا تا سبا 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 کوا زب بیگا کلم پریگ دا چلو سونا دا دروغو دا دروغو دا دروغو دیر اختیا کلم سومره ملکونو ته تر اوسه تلې یاره جی شاه صاحب ملکونو ته ډېر تلې ما قطر دبئی شارجہ آلینڈ ابو ظبی یورپ ملک دنه یورپ دنه تلې او امریکا ته روانو ما الله دې بخي زم ګاډېر علی او نرمند او ما شوک سلطان دې سره روانو ما خو بس په وجه ګان بیا پاتې شم یورپ ته نیم تلې باقی نه ټول ملکونو مې کړی ډاکټر صاحب همیش اللہ دے ہمیشہ خوشحال ساتھ تا ڈاکٹر اے او دا ہنر دے دا غصر سازون و رنگون و دنیا ترا گلے بس جی دا خو پختانہ شکم دے بنیادی طور باندے خوشحال بخت قوم دے او دا ایریٹیشن خودی تا دا راؤنڈ اباؤٹ نے ملاو شوے دے کنیم دی خو پخپلا باندے ډیر خیستا جوان دا ډیر خیستا دا غنو ممکن دا معمولی غنی جراسیمو او بس آغا فالو کو لگی او شوقی ها دا پوری تاسر دا دیسین پا غاڑ خبر کوما چی بیا صدقہ دا ټپی را تر یو څوک کوي بالکل یی بالکل ټپ خو زم کلچری ټپ دا دا خو زم جون دی دا خو زم غلک یو جذبه دا یو خورم دا یو تنم دی یو وطنم دی یو بدنم دی نو ټپ خو شی یو محفل یو اجر کی زم د پښتونونی نو غا دا ایس دی سوی زمائیر شو وی مال اغا خبر بیاو کم ینوی او مسافر موجد خوندہ مسافر موج دی خاوندا و خاوندنو اپ زن کدن کی د وطن ارمان کوي نا اپ زن کدن کی د وطن ارمان کوي نا بل وطن میں پھر زو نہیں مو وہ
کدناو کروری سالی در پسی زینا و جانا نخپل وطن تراشا و راشا او که خلق دیر دی پی آبادی خپل کورونا ترگوتا گورینو اول کچستور دس پگ مے پخوا کی وینا او تا مخا مخشرا تا گورا کا گورنو یما دے دستر گوار مانو نا تڑی دینا کلی مخدا دے دمو پرشانو بیم ککانے ہسی کلک ورتا پزڑایم زب کموستر گزانتا بیمار وایم چی داستانو ما خستے شما جان سرا پزڑ کی پی کرو کا زخاتر دی چریاؤں سلی پزڑا ارسوست د منزل کا مرغلی غزی دی مدم دنو رزش پیو خزی دی ار سوست د منزل کمر غلی او خزی دی زمادم دنو رزش پیو خزی دی زمادم دنو رزش پیو خزی دی
نرمخیاوس د سمی لارې ماته کې ګړنګې و نظر چستا د مخ په پلوشي او غزي دي زما د امید نور زش په او غزي دي ګل استاد ډیر دنیا دی ولیدا ډیر شاګردان زما په خیال چې په پښتو هنر موسیقي کې تاسو مر شاګردان روزلی دی او ټریننګ کړی دی او پالل دی او مخ کې پښکړی دی دومره به بل چانه یې پښکړی سوک سوک دی شاګردان پاتې شوی دی او څومره شاګردان دی پاتې شوی دی یار شاه صاحب ډیره ښکلی خبر دی وکړه ډیره ښایسته خبر دی وکړه زما د زړه د کومې خبر دی وکړه شاګردان خو زما په سهونو دي په سهونو پېښور کې دي په کابل کې دي په دبئی کې دي اسلام آباد کې دي په قطر کې دي کوئټه کې دي په کراچۍ کې دي په سهونو شاګردان مې دي خو زه به درته وایم چې د شاګردانو نومونه خو زه نه څه شن شاګردان نومونه به دروالم چې هغې کې لکه مثال خبره نازی اقبال ستا شاگرد ده او جی زما شاگرد ده سر ما تقریبا واته کلا خواري کړی ده خواري کړی پټ نو سره خاصه په خپل هم ده وس د تپوس ما پوس کوي کنه نو بس هو سو د ما د ما خام سر کو بازی ده چې په شیشه شي سر واده نه لرم وا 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 نو دا خو لکه زم بچی دي زم شاگردان دي مزه ګلم خو په دې ته راځي په دې لکه شاگردان یو بچی دي خو نور سوک سوک دي نو نازیا ده ګل پاڼه ده ها الله جو بخی اے مونو دا شبنم لکستا ټولیم جینا کې شاگردان نه ها ها ما ها ما نه تمر خدا پهل نه زفی مل وی ها ها نو دا سور اونرمندان چې دی په پختو خوا کې او دا ټول زما شاگردان دي الکان سو او زه تاسو جینا کو ویم کنه وګم شو شبنم شو او دا لیلا خان نن سبا دا دامن شاگرد دا او نازے برشا گل پان شو دا سډیر نورم دي زما زین تن رضی الله کانو کې خالد ملک دي سفراز دي اشرف گلزار دے وصال دے انور خیال دے دالماسی دے دا نیاز دے دالک بچی ہم شاگرد دا سی زما خوزی دا ڈاکٹر سے خود شاگرد نہ دے دا ڈاکٹر بھی ہم شاگرد دے ہاں دے نہ پر بل بیا دا سی شکر الحمدللہ زما دے کرمی دا ما تر دا سی ستا سو نے ڈیر لولی اتلا رازی لولی شہران رازی لولی کسان ڈاکٹران رازی انجینئران رازی پولیس والا رازی زما بیسیکل دا سمر شوکی فنکارین دا زما شاگرد نہ رشا رشا وایا وفادر سره شاگردان کوي کنه نو بس هغه وی خوشحال خان خټک په درو درو پس په پس پکا کنه او چې کوم سره ځاني درون دی هغه کیسه آرټ سی هغه کیسه کلتوري هغه کیسه دینداری هغه کیسه ایمانداری پکې نو لکه بیا هغه مونږ تم په خن نظر ګورو چې کوم سره داسي کمزوري او ذهن یې سپکی وزر یو کې والو وزر یو وزر یو کې والو زی لکه تپوس باندې کې لکه ځان ته ګوري کنه چې ستاسو سم په سونو شاگردان دي خو چې راشي دته یو ځل خپل مطلب دن روا کی نو بس بیا د اسمان ته لاړ شي بیر ور تختی دنه بیا و شه را شاه صاحب سره کې نه منو شاه صاحب سره ولای صاحب سره ولای نو بیا دا عمر دا لکه فن کم کم شو لکه دا بیا نه شهر به جوړې دي شي
نه به فنکار جوړ دی شي نه به آرټس جوړ دی شي په مطلب ور سری ولې چې هغه خپل ځان ته خیال لري د استادانو او مشرانو خیال نه ساتي څومره ایوارډونه دي تر اوسه اغشتي دي یار ایوارډونه خو صدارتي ایوارډ خو دی اغشتي خو مې جی اخستې صدارتي ایوارډ مې مخصه دي بل داسې ایوارډ بني چې ما نه اخستې لکه د ریډیو ما درې ایوارډ اخستې ریډیو پاکستان د پی ټی وی مې اخستې دي درې ایوارډ مې اخستې لکه یو ایوارډ داسې 85 کې بل 95 کې بل 2005 کې داسې لس لس دولس دولس کال بعد ایوارډونه مې اخستې بل مې لکه امریکا اس دی مالی حالت څنګه ده بس مالی حالت خو زاسه چی غټه خوره بس کنه بس خو غټل نشته کنه او کنه دا د کورونا په وجه غټل نشتا او کنه اسه د هنر قدر قدم شولو د هنر قدر خو کم شیم دی او اسه کورونا شو اسه دا شه بل موږ چې فن کې څوک مشران شي کنه استادان شي لکه دا خو یو اکیډمی ده ډاکټر به اله جوړیږي چې دا پروفیسر شي دا 500 شپېتو کال شي تانے دا اس شعبہ آلے جوڑی کے اس پی آلے جوڑی کے چاہ لگا پہلا کلاس نگون شی تعلیموں کی لڑ سے ڈگری نے واری زم دے فن کے دا کار ہے چیزوانا دے کہ صبح بڑھا شی گانا نو بس بیادا خلق دا فنکاران او دا شاگردان او دا عوام دا بیاتا تا شا کی نو لے خیال مامت تا خوچ آمنا دا شا کر لگا ننم آگا خلق کی قدر کئی دا سے خلق شا آمد خان استاس تارا خیر خلق کی قدر لگا دا سے خلق شتا چی آغا موسر مینہ کئی محبت کئی زم فن سره کوي کلچر سره کوي څه کفز داسې او داسې خلک شته چې موږ ته شاکي زه د خپل شاګردان یادوم په مطلب ور شریف نو د بد مرغه بیا موږ ته او شکر الحمدلله زموږ بچی شته بس هغه ټکه ټوکه غریبي روانه ده خانه نیوه غریبي ده هغه روانه ده بس هغه کیږي که نه خو لکه زه دوینه دا ګیله کوم د خپلو شاګردانو نه او د هغه چې بوی تاسو خو زما بچی تاسو خو زما او دوی ډېر لرې لرې ورسېدل اس کا نازے بل تو رے گوری گل پانے تو گوری گنا دے ساس نور نور من نور من دان تو گوری خو خلی روز خدا سی گوری شر دا استاد دے چہرہ یو زر پو خور دے چتے زی لوٹ خود یو سن ور تو کو یو دو سور ور تو کو نو لگا سوگ دے چاس او گنی دے اثر دے عزت ہو گئے شاس خو نہ دی بارے زما حقیقی دی جواب پچھی شوم د خلکو مینت بار پیش کی شوم د خلکو مینت بار پیش کی زړګیا تا کلم خوار زار پیش کی زړګیا تا کلم خوار زار پیش کی زړګیا تا کلم خوار زار خپلو دردونو نه چکړې یما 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 پروتیم هر وخت بیمار پېش کې ژړګي اتا کړم خوار زار پېش کې ژړګي اتا کړم خوار زار پېش کې شومد خلکو مینت بار پېش کې ژړګي اتا کړم خوار زار پېش کې
خپلو پردو په مرګ شمېرلې یم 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 ګرځند خلکو نه کینار پېښ کې کرم خوار زار پیش کی گرزم دخل کو نہ کینار پیش کی جڑگی اتا کرم خوار زار پیش کی شومد خل کو مینت بار پیش کی جڑگی اتا کرم خوار زار د گلستان مسیحارا شیو زل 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 ترسو بپروتی م بیمار پیش کی زڑگی اتا کرم خوار زار پیش کی ترسو بپروتی م بیمار پیش کی زڑگی اتا کرم خوار زار پیش کی شومه د خلکو مینت بار پیش کی زړګی اتا کرم خوار زار پیش کی زړګی اتا کرم خوار زار